لكن انسى باتش دي الحاد ده في التنادى ده ملحدين خبيثان لجيادي او دعوته ركي دي الحاد تربتن كم زورو مسلمانان وتشبهي ورا شيء شيرك ده بالبرز دي سي وين ولي دي سي وشو او كذا جنت دي سي لين بي دي سي ولي ندي او كالا دي سي ولي دي ندي سي ولي ندي او اخيرت دي سي ولي ندي او قبر دي سي ولي ندي او بلاني دي سي ولي ندي او علاني دي سي ولي ندي نو چې دا چا سره د علم کمزورتیا او د هغې نه مخکې د ایمان کمزورتیا وسری هغه ته دا نیغ دین بیا کوږ ښکاري. نو اصل کې دا دین کوږ نه دی. څوک کوږي؟ دغه کس کوږي. یو ملګري قصه کوله وي پېښور اوسېدونکی دی وي وي هلته د یو کس په دې لارو کوڅو کې د شیشې خرڅوله وړې شیشې دي پوخه بار چا سره جیب کې پوخه نږدې وخته پورې دغه او منګز وړه ده او په جیب کې پرته وه. نو چېرته یو کس دغسې کې لګیا دی وایي دا شیشې خرڅولې انکې و. نو یو کس ته وایي دا شیشه اغسته نو چې دسې ورته کتلي دي نو دی پکې لږ کوښ ښکارېدو. یو کس ته ویلي چې شیشه دې کږه ده او نه شیشه کې څه مسله نشته. ده ورته وایي نه شیشه دې کږه ده غوسه کوي مړه خوښې ما خو یې د کور نه کوږ راوړي بیا وایي چې شیشه کږه ده. شیشه صحیح ده مشکل په تا کې دی زموږ څه وکړم شیشه دغه ده نه. نو د الله په دین کې کوږوالی نشته الحمدلله. او نه د الله په دین کې داسې څه شته چې موږ په شک کې واچوي. ذره برابر ذره برابر دا زموږ دین د عقیده ده ذره برابر زموږ د الله په دین کې شک نشته الحمدلله. خو دا شکونه هغه چاته راځي چې باقي په خپله کوږوالی وي. ایمان یې ګډوډي علم یې ګډوډي د علماو سره ناسته پاسته نه کوي د علماو بیانونه نه اوري دی کوږ وږي. که چېرته معمولي د چا خبره واوري خانو دا خبره هم ده څنګه دا ده. یعنی یو سړی په دې میشن لګیا دی چې ستا دین بدنام کړي تر دې په معمولي خبره باندې په خپل دین شکی شو دا خو بیا ستا د ایمان څه ایمان نه و او بیا خو ستا د دین څه دین نه و چې ته په پالتو او په باطلو قیسو او په منګړت خبرو او په ګډوډو مسلو سره ته شکی کیږي. دا کیدای شي داسې نه شي کیدای. وګوره ابوبکر صدیق رضی الله عنه په مکې دور کې کله چې رسول صلی الله علیه وسلم د اسراء او د معراج د دې سفر نه راغی مکه کې مشرکانو ته وویل زه تللی وم بیت المقدس ته فلسطین ته او بیا لاړم اسمانونو ته وختم او په یو شپه کې لاړم او رالم. دا هغوی کله منله؟ هغوی خو مخامخ معجزې چې راښکاره شوي هغې نه منلې. دا بهیې منلی خندلی وي په یو شپه کې ته لاړې رالې. زموږ په کې میاشتې ولګي ایله فلسطین ته ورسو بیا په میاشتو کې واپس راځو ته پکې لاړې او بیا اسمانونو ته وختو بیا رالې. نو خلک د دې سره روان و. ابوبکر صدیق رضی الله عنه روان و. نو هغه مشرکانو ته بعض ویي وي هغه دوست خو نور نور څه وایي وایي څه وایي وایي چې په یو شپه کې زه تللی یم بیت المقدس ته او بیا اسمانونو ته او بیا راغلی یم واپس وایي هغې وایي وایي او داسې وایي وایي چې وایي بیا رښتیا وایي. داسې ایمان په کار دی چې رسول وایي بیا رښتیا وایي چې الله یې وایي دا رښتیا ده کمی زما او ستا په فهم په فهم او په عقل کې راتلی شي. کله موږ د کمزوري عقل د لاسه او د کمزوري علم د لاسه د الله یا د الله د رسول په خبره پوه نه شو نو هغه کمزورتیا په ما وټاکي. دا کمزورتیا د الله او د الله د رسول په خبرو کې نه ده. پوه شوی بې کنه؟ لکه چې نن سبا دا ګډ دعوت الحاد او د ملحدینو زما اراده ده انشاءالله په دې باندې به سلسله وار بیانونه کوم چې دا الحاد څه ته وایي او د ملحدین څه ته وایي دوی دعوت څه کوم طرف ته ورکوي. نو هغوی خلکو ته د الله دین په باره کې شکونه وراچي. ولې؟ چې دا نیغه لار خلکو ته څه ښکاره شي کږه ښکاره شي. وهم بالآخرة كافرون او دوی په آخرت باندې منکر دي. آخرت نه مانی ځکه او جهنم ته لاړو. خانو دلته څو کارونه د دوی ذکر شو دې آیت کې؟ نیغه لارې نه خلک منع کوي آخرت نه منکر دي بل پکې نو کوګواله لټۍ په دې نیغه لار کې ويبغونها عوجا.